بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، داتي زمن أستاذ خبرونا دا العربية بين يديك دهم كتاب تخده ويشتم درس جريان لري صفحي نمبر يوصلوا أتم نمبر صفحة دو أصوات تر عنوان لاندي درس أخلو فلوم لي سر كده الله تعالى تخوختون كيم تتير درسونا من بغور سوچ وفكر سر أوريد ليوي أو فايدة متريق استيوي او را روان درسونه را سره په پوره غور او سوچ سره واور. اصوات جمع د صوت ده، صوت معنی یو اواز او اصوات معنی ډیر اوازونه. په دې کې د زده کوونکو د سماع مهارت د پیوړي کولو په خاطر باندې موږ تاسو ته دا درس راکړو، او همدارقم ته په یو وخت کې د زده کوونکو د تلفظ په مهارت باندې هم کار کوي چې زده کوونکي عربي ژبه څنګه تلفظ کړي او څنګه یو لغت ووایي. عنوان راکوی الشده موږ تاسو ورته هم پښتو کې شد وایو. شد که فکر مو کړی وي د حرف په سر باندې درې غاښي علامه وي او همدې ته شد وایي. د همدې په تړاو موږ تاسو ته درس راکوي. راځو لومړنی تمرین اخلو. التدریب الاول، لومړنی تمرین: ضع علامه صح بجانب الكلمه التي تسمعها ثم انطق الكلمتين. معناها مفهومي؟ وإذا هغي كلمية هغا لغت مخيطة ده سهي علامة وكلا كما چه تأوري، كما كلمات چه تأوري هغيطة ده سهي علامة وكلا مخيطة. بأدوار لغتنا بان تلفز بي وكلا فلوم لسر كد سماع مهارك كار كي بيا ده عربي جبه ده تلفز سرز ده كون كي اشنا كي ده چه درس ده كيسر سر هم تلاو لري كيسر تي پورتال لده ويشتم درس با انشاء الله ده منار اسلامي راديو تخهم بشاريك سر وهم. ودلته موږ تاسو ته لس مختلفې کلمې راکوي. لومړنۍ کلمه معنی شد نه راوړي، او بیا په دویم کارت د همدغې کلمې یا د همدغې لغت په یو حرف باندې شد راوړي. فقط زده کوونکو تلفظ باندې کار کوي چې عربي ژبې د تلفظ سره اشنا شي. د همدې په خاطر باندې موږ تاسو ته لس لغتونه راکوي. لکه من حیث نمونه تاسو ته یو لغتونه باندې تلفظ کوم او درته وایم. اولانی کلمه راکی قارع طول حرفونو من دی زوار دی یا فتحه پری راغلی د دریوارو حرفونو څخه په یو حرف باندې شد راو منگو تاس بیوایو قارع و قارع دوارو ترمنز په تلفظ کی فرق وشو. فقط دیو حرکت دراتک شاریه یو منو دویم لغت اکلو بلغه او بلغه بلغه او بلغه دریمه کلمه جلب او جلب قلم او قلم كسر كسر بل بل سل سل من من صد صد كل كل ده لس لغتونه چې موږ تاسو ته راکړي وو په لومړني حالت کې بغیر د شد نه، او په دویم حالت کې د شد سره یو ځای راکړي. کله چې موږ تاسو کې سټ ته غوږ ونیسو د زده کوونکو نه فقط همدا غواړي چې کومه کلمه کې سټ وایي، یا په کې سټ کې چې کوم کس ته هغه کومې کلمې باندې تلفظ کوي. فقط زده کوونکي باید همغې کلمې ته د صحیح علامو کې مخې ته. معنا دا چې زده کوونکي د سماع مهارت قوي او پیاوړی شوی، او همدا رقم ته په تلفظ هم پوهیږي. لکه من حیث نمونه که موږ تاسو کې سټ واورو نو لومړنۍ کلمه موږ تاسو ته وایي قرع قرع، دویمه کلمه موږ تاسو وایي بالغه، دریمه وایي جلبه، څلورمه قلمه، پنځمه کسره، تر اخره دغسې موږ تاسو ته مختلف لغت راکوي. خو چې کومه کلمه زده کوونکي د کیسټي څخه اوري، همغې مخې ته باید ټیک مار وکړي، صحیح علامه وکړي. کله چې ته د کیسټي سره سم هرې کلمې ته مخامخ ټیک مار وکړي، د صحیح علامه دې ورته وکړه، نو باید زده کوونکي پرې پوه شي چې سماع مهارت قوي شوی او پیاوړی شوی دی، او همدارقم د عربي ژبې د تلفظ سره هم اشنا شوي. راځو دا خو د اصوات تر عنوان لاندې همدغه یو تمرین و چې موږ تاسو ته یې راکړی و. مخکې مو یادونه کړې وه چې کتاب خپل خاص طرز العمل او طریقه لري، او هغه دا چې د عربي ژبې د زده کړې لپاره چې کوم مهارتونه تعین شوي په ټولو مهارتونو باندې په یو وخت کې کار کوي. همدغه وجه ده چې اوس موږ تاسو ته ملاحظه نحویه تر عنوان لاندې د عربي ژبې د ګرامر یوه قاعده هم راکړي. ملاحظات نحویه مطلب د عربي ژبې ګرامر ته کتنه، هغې ته هم یو نظر ګوري، او د عربي ژبې ګرامر
یو نظر پی اچوي. راځو ګورو چې د عربي ژبې د ګرامر خو ډېرې قاعدې دي چې موږ تاسو ته کومه قاعده راکوي. مخکې مو د عربي ژبې د ګرامر مختلفې قاعدې واخیستې. د عربي ژبې د ګرامر دپاره چې کومه قاعده راکوي، قاعدې ته عنوان ټاکي المفرد والمثنى والجمع. موږ تاسو ته وایي چې مفرده کلمه کومه کلمه ده، مثنا کومې کلمې ته ویل کیږي، او جمع یې کومې کلمې ته ویل کیږي. ګورو چې د یو بکس په شکل موږ تاسو ته د عربي ژبې د ګرامر څخه، د عربي ژبې د نحوي او د صرف څخه موږ تاسو ته په لیکلې بڼه یوه قاعده راکوي. او وایي الاسم ثلاثه اقسام. وی اسم په عربي ژبه کې په درې ډوله ویشل شوی دی. لومړی مفرد، تاسو مفرد تعریفی چې مفرد څه ته وایي، وهو ما دل على واحد او واحده. مفرد هغه اسم ته ویل کیږي چې هغه په یو کس باندې دلالت وکړي، هغه که مذکر وي او که مؤنث وي خو چې یو وي، همدې ته مفرد ویل کیږي. راځو مثنى اخلو، د اسم دویم نوع اخلو مثنى. مثنى څه ته وایي، وهو ما دل على اثنين او اثنتين. مثنى هر هغه کلمې ته ویل کیږي، هر هغه اسم ته ویل کیږي چې هغه په دوو شیانو دلالت وکړي، هغه که نارینه وي که هغه مؤنث وي، که مذکر وي که مؤنث، خو چې په دوو شیانو دلالت وکړي. دریم قسم د اسم مخلو جمعون. دریم قسم د اسم جمع ده. فجمع څه ته وایي، وهو ما دل على اكثر من اثنين او اثنتين. وجمع هغه کلمې ته ویل کیږي چې هغه د دوو نه په زیاتو باندې دلالت وکړي، مطلب درې څلور پنځه په دې باندې دلالت وکړي، هغه که مذکر وي او که مؤنث، همدې ته جمع ویل کیږي. او درې واړه د اسم انواع دي، او یا اقسام دي، مفرد، مثنى او جمع. کله چې موږ تاسو یو اسم وګورو نو هغه به خالی نه وي، یا به مفرد وي، یا به مثنى وي، یا تثنیه چې ورته وي، او یا به جمع وي، یا به په یو کس دلالت کوي یا مذکر مؤنث، او یا به په دوو دلالت کوي مذکر مؤنث، او یا به په دریو دلالت کوي یا به مذکر وي یا به مؤنث. دا د عربي ژبې د ګرامر قاعده وه چې موږ تاسو واخیسته. راځو د همدغې قاعدې لپاره ژوندي مثالونه اخلو. یعنی معنا ده چې مفرد کومې کلمې ته وایي، عملا مثال اخلو تر څو د زده کوونکو ذهن ښه روښانه شي او ښه یې سر پرې خلاص شي. د یو جدول په شکل موږ تاسو ته راکوي، ادرس ولاحظ، ولوله او بیا ورته کتنه وکړه، یعنی چې آیا د قاعدې سره موافق دی که قاعدې سره موافق نه دی، قاعدې چې کومه خبره تاته وکړه هماغسې ده که نه ده. جدول کې درې مختلفې خانې راکوي، هرې خانې په سر باندې لیکل شوي مفرد، مثنى او جمع. معنا دا چې دا د دې مثالونه دي، دا د اسم د مفرد نوعي یا د مفرد ډول مثالونه دي، دا د اسم د مثنى د ډول مثالونه دي، او دای د جمع. راځو لومړی د مفرد مثالونه اخلو. مسلمون، مسلمون یو مسلمان، که نارینه وي او که چېرته بیا مؤنثه وي، بیا موږ تاسو مسلمتون، مسلمتون فقط تی د تأنیث په آخره کې راوړو، موږ تاسو چې یوه مسلمانه ښځه. مسلمون یو مسلمان سړی. دویم مثال یومون، یومون یوه ورځ. طبیبتون، طبیبتون معنی ښځینه ډاکټره، یوه ښځینه ډاکټره. جامعتون یو پوهنتون. دا د مفرد عنوان لاندې چې موږ تاسو ته څلور مختلف همدغه مثالونه موږ تاسو تثنیې ته اړو، چې کله کله ممکن موږ تاسو ضرورت پیدا کړو دوو کسانو دپاره به دغه لغت څنګه بدلو. همدې په خاطر د محصل یا د عربي ژبې د مینوال او د عربي ژبې د زده کوونکي د ذهن د پراخوالي په خاطر موږ او تاسو ته همدغه لغات او یا همدغه کلمات بدلوي، تثنیې ته اړوي. مسلمون مخکې موږ او تاسو ویل چې په یو مسلمان کس دلالت کوي، اوس چې موږ او تاسو ویل چې دوه مسلمانان څنګه به وایو؟ مسلمانی.
الف ونون فتسنيد الالف ما فقط مو متصل مسلمون قدميم نمرستا الف راولو او ده الف نمرستا نون راولو مفرد كلمه فمثنى بدلك او هم دغه د تثنی علامه ده الف ونون فاخرك الف ونون راولل د تثنی علامه ونخل نو مسلماني بیا موږ تاسو چې دوه مسلمانان کی مو د مفرد په مثالونو کې ویل یومون یومون معنا یو ورځ ممکن مو تاسو ضرورت پیدا کړو چې دوه ورځ ته بد شي وي یومان دوه ورځ طبيبه یو ډاکټر ممکن ضرورت پیدا شي چې دوه ډاکټرانی طبيبتان دوه خزینه ډاکټرانی جامعه یو پونتون جامعتان دوه پونتونونه د جامعه په اخره کې تی د تانیث ته پر راځي علامه ده د فرق ولود مذکر او د مؤنث ترمن چې دغه کلمه مؤنثه ده او د خزینه ده پر راځي موږ تاسو ته راخی ده د عربي ژبې د قواعد څخه یوه قاعده ده چې موږ تاسو څنګه مذکر او مؤنث سره جدا کوو او هغه خپل قواعد لري او الف او نون چې ټول د مثنى په مثالونو اخره کې راغلی دا د تثنی علامه ده په عربي ژبه کې کله چې موږ تاسو وغواړو چې یوه کلمه د مفرد څخه تثنیې ته بدله کړو نو په اخره کې الف او نون راوړو بالاخره کلمه په خپله تثنیې ته بدلي د اسم دوه نوعې مو تر اوسه پوره کړې او د هغې مثالونه مو هم واخیسته راځو د اسم درېمې نوعې ته او درېم ډول ته چې هغه جمع ده په تعریف کې مو ورته مخکې یادونه وکړه وهو ما دل على اكثر من اثنين او اثنتين وجمع ده اسم هغه نوع تویل کیږي چې هغه په دوو نه زیاتو باندې دلالت کوي درې څلور تر اخره دا که د مذکر لپاره وي او که د مؤنث لپاره وي خو باید د دوو نه زیات تعداد په دې کې مخکې هم مونږه اشاره کړې وه چې اقل د جمع علما د دې عنوان لاندې مختلف نظرونه لري او دې ته عنوان ورکوي چې اقل د جمع څو دی نو ځینې علما وایي چې اقل د جمع درې دي او ځینې علما وایي چې اقل د جمع دوه دي هر یو د نظر خاوندان د خپلې خبرې لپاره او یا د خپلې خبرې تایید په خاطر مختلف دلیلونه لري هغې نه په دې کې صرف نظر کوو راځو د جمع مثالونه اخلو همدغه تیر مثالونه چې په لومړي سر کې موږ او تاسو د اسم د لومړنۍ نوعې دپاره مثالونه وګرځول بیا هم د دویمې اوسي همدا مثالونه بدلو د اسم درېمې نوعې مسلم مفرد مسلمان مثنى او مسلمون جمع شو مطلب ډېر مسلمانان مسلمون معنا ډېر مسلمانان د درېو څخه زیات درې څلور پنځه تر لایته نهي عدده پورې به موږ تاسو مسلمون کلمه ورته استعمالو مفرد کلمه یوم واخلو یوم معنا یوه ورځ یومان دوه ورځې او جمع دپاره ایام بیا راځي ایام معنا ډېرې ورځې درېیم مثال ته راځو مفرد کې موږ تاسو طبيبه واخلو یوه ښځینه ډاکټره طبيبتان تثنیه شوه یا مثنى شوه دوه ښځینه ډاکټرانې طبيبات ډېرې ښځینه ډاکټران درې او د درېو څخه زیاتې تر لایته نهي عدده پورې بیا موږ تاسو طبيبات کلمه ورته استعمالو اخرني مثال ته راځو جامعه یو پونتون جامعتان دوه پونتون جامعات ډېر پونتون جامعاتن جمع دا د ملاحظه النحويه تر عنوان لاندې قاعده او د قاعدې په تړاو د هغې ژوندي مثالونه راځو د همدغې درس په تړاو غواړي چې خپل زده کوونکي ارزیابي کړي نو لومړنی تمرین ورکوي تمرین اخلو التدریب نمبر تمرین ته ځکه نه ورکوي چې همدغه یو تمرین دی نمبر ته ضرورت نه لري چې التدریب الاول یا التدریب الثاني نو التدریب وایو معنا تمرین غوښتنه لري تمرین هات المثنى ثم الجمع معنا یې مفهومي ویلاندې اته مختلفې کلمې چې درکول کیږي دې دپاره په لومړي سر کې دغه کلمې مثنى ته واړوئ تثنیه یې جوړه کړئ او بیا یې د اسم دریم ډول ته بدل کړئ چې هغه جمع ګورو چې د تیر جدول په شکل باندې یو ځل بیا دلته جدول او راکول کیږي او درې خانو باندې تقسیم شوی دی اول ته وایي المفرد
مفرد کلمې دی المثنى تثنیه مونږ تاسو خو او الجمع به مونږ تاسو د همدې کلمو جمع هم را مختلف اته کلمې را کوي المفرد تر عنوان لاندې تاسو دا کلمې اخلو اول مونږ تاسو ته وي کلمات مونږ تاسو هم ورته کلمه وي یا لغت دویم حضاره مونږ تاسو چې تمدن وي یا پیشرفت دریم مدرسه معنا خونزه یا مکتب مخکې مو یادونه کړې وه چې عربان د مدرسې او د مکتب ترمنځ فرق نه کوي خو مونږ او تاسو د مدرسې او مکتب د کلمې ترمنځ فرق کوو مکتب هغه ځای ته وایي چې عصري مضامین پکې تدریسېږي عربان یوه کلمه لري مدرسه مونږ او تاسو ځکه ښوونځی معنا کوو چې د مدرسې او د ښوونځي باید فرق ونشي څلورمه کلمه را کوي بلدون معنا ښار پنځمه کلمه طالبون معنا زده کوونکي شپږمه طالبتون معنا ښځینه زده کوونکي طالبون نارینه زده کوونکي او طالبتون ښځینه زده کوونکي اووم ابنون معنا زوی اتمه اخرنۍ کلمه شهادتون متاسو ورته هم شهادنامه وایو یا ورته تلانامه او یا د فراغت پرچه او یا د فراغت کارت خو هم عموما دلته ورته ډیپلوم یا شهادنامه او یا سرټیفیکیټ دا ټول اصطلاحات استعمالی عربان ورته شهاده وایي دا وي اته کلمې چې مونږ تاسو ته را کړې وي او د تمرین غوښتنه مو واخیسته چې د زده کوونکو څخه غوښتنه کوي تاسو دغه اته کلمې تثنیې ته بدلې کړې او بیا دا تثنیه جمع ته بدلې راځو د قاعدې تقول شوي قاعدې نه په استفادې سره همدغه ټول کلمات په لومړي سر کې تثنیې ته كلمة تثنيه متصله كلمتان تاخيره كي الف ونون رلو كلمتان معنى دوا كلمه حضاره مفرد تثنيه رجلو حضارتان دوا بشرفتي تاريخونا او يا دوا تمدنونا درم مدرسه ايوا مدرسه يا يو خونزه تثنيه رجلو مدرستان دوا خونزي تلورم بلدون معنا یو خر بلدان دو خرون پنځم طالبون یو نارینه زده کوونکی تثنیه ترې جوړو طالبان دو ښځینه زده کوونکی شپږمې کلمې ته راځو طالبتون یو ښځینه زده کوونکی او طالبتان دو ښځینه زده کوونکی ابنون یو زوی موږ تاسو وایو زوی یو زوی ممکن دوه زامن وي بیا موږ تاسو ابنانی شهادتون یو شهادنامه شهادتان دو شهادنامه رازو هم دا تثنی کلمی اوس جمع تاړو د اسم دریم حالت ترازو کلمتان جمع من چې بدلونو به موږ تاسو وایو کلمات معنا ډیر لغتونه حضارتان حضارات ډیر تمدنونه او ډیر پیشرفتونه مدارس دیر مدرسی یا دیر خونزی بلدان دو خارون او بلدان بیا دیر خارون تا ویلکی طالبان دو زدکون کی طلاب دیر زدکون کی ناری نزدکون کی طالبتان دو خزینه زدکون کی طالباتون دیر خزینه زده کوونکی ابنانی دو زامن ابناء دیر زامن شهادتانی دو شهادنامی او شهاداتون دیر شهادنامی دو د ملاحظه نحویه په تړاو باندې تمرین چې موږ تاسو واخستو او هدف مو مخکې غواړی چې زده کوونکی ارزیابي کړي چې د تیرې قاعدې نه یا ورکول شوې قاعدې نه زده کوونکو څومره پیدا اخیستې او څومره ورباندې پوه شوي راځو د فهم المسموع تر عنوان لاندې درس اخلو فهم المسموع د اورېدلو په مهارت باندې کار کوي چې زده کوونکي د عربي ژبې د اورېدلو سره څومره آشنا شوي او څومره اخذ ترې کوی شي کله چې عربي ژبه واوري څومره اخذ ترې کولی شي خو باید یادونه وکړم چې دا درس هم د کیسټ سره تړلی دی او باید د کیسټي څخه واو ویشتم درس د کیسټي سره تړاو لري ان شاء الله ورسته به د کیسټي درس هم واو راځو په لومړي سر کې
زه تاسو تمرین تشریح کوم. استمع الى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائره حول الحرف المناسب. وتو پکیستکی لاند لیکنی تغوکشا او بیا صحیح جواب اختیار کا. څنګه اختیار کا؟ د کړی په واسطه باندې. موږ تاسو ته پنځه مختلفې جملې راکوي او د هرې جمله کې خانخالی زی راکوي یا تش زی راکوي. دغه تش زی د ډکولو په خاطر باندې درې مختلف جوابونه راکوي چې تش زی پرې ډک شي او یا د خانخالی پرې ډک شي. نو زده کوونکو نه غوښتنه کوي چې په لومړي سر کې لنډې لیکنې ته چې کیسټه کې تا ته وایي هغې ته غوږ شه او بیا دلته صحیح جواب په نښه. که چېرته زده کوونکو صحیح جوابونه په نښه کړه نو د سمع مهارت قوي شوی دی او د عربي ژبې د ډېره برخه یې یاده کړې ده او د عربي ژبې د ډېرې برخې څخه مستفید شوي. راځو زه فقط عام معلومات ورکوم د درس په تړاو باندې. لومړنۍ جمله چې موږ تاسو ته راکړې، حمل المسلمون حضارتهم الى خانخالی. مختلف درې جزء جواب راکوي. الصين في الشرق، اوروبا في الغرب، كل المسلمانان خپل تمدن او خپل پیشرفت کومو ځایونو ته ورسولو؟ وی شرقی چین ته، په غرب کې اروپا ته، او جیم ټولې دنیا ته. موږ تاسو ګورو چې ټولې دنیا ته د مسلمانانو تمدن او پیشرفت ورسېدو او ټولې دنیا ترې اخذ وکړه، د هغې نه استفاده وکړه. موږ ګورو چې جیم حرف ته مخامخ کومه کلمه لیکل شوې، همدا سید د همدې نه کرخه تاو. دویمې جملې ته راځو. تقدم المسلمون في خانخالی العلوم والطب والصيد. وی مسلمانان پیشرفت کړی په چی کې؟ ساینس، طب او فارمیسی. بی العلوم والهندسه والفلك، ساینس، انجینری او فلکیات. جیم الصيدله والطب والرياضيات، فارمیسی، طب او ریاضیات. چورت موږ تاسو حساب او ریاضی نو کتیر درس ته وګورو او دلته د جواب اختیار ته وګورو. ګورو چې جیم حرف ته مخامخ کومه جمله لیکل شوې، همدا مناسبه جمله. دریمې جملې ته راځو. تعلم طلاب اوروبا فی، و د اروپا زده کوونکو زده کړې وکړې چیرته؟ لومړی مدارس المسلمین، د مسلمانانو په مکتبونو کې. با مدارس المسلمین و جامعاتهم، د مسلمانانو په مکتبونو د مسلمانانو په پوهنتونونو کې. جیم کلیات المسلمین و مساجدهم، د مسلمانانو په پوهنځیو کې، د مسلمانانو په جوماتونو کې. غورو چې بی حرف ته مخامخ کومه جمله لیکل شوې، همدا صحیح جواب. څلورم فی العصر الحديث، اوسنۍ زمانه کې خانخالی. الف رجع المسلمون الى الدین، مسلمانان دین ته مخ واړولو. با طلب المسلمون العلم في اوروبا، المسلمانانو د علم غوښتنه د اروپایانو نه وکړه. او ترق المسلمون العلم، مسلمانانو علم پریښود. غورو چې بی حرف ته مخامخ کومه جمله لیکل شوې، همدا صحیح او غوره جواب. پنځم فتح المسلمون معاهدهم في خانخالی، والمسلمانانو خپل معاهدونه خلاص کړه په کلو بانډو کې. با القرى والمدن، په کلو بانډو او خارونو کې. جیم الشرق والغرب، په شرق و غرب د دنیا کې معاهدونه خلاص کړه. غورو چې بی حرف ته مخامخ کومه جمله لیکل شوې، همدا صحیح او غورا جمله. دا چې فهم المسموع درس پنځه جملې موږ تاسو ته راکړې وي، موږ تاسو د خانخالی یا تش ځای دپاره مناسب کلمات هم غوره کړو او مخکې مو یادونه هم وکړه چې ویشتم درس د کیسټ سره تړلی دی. راځو په شریکه د کیسټ درس د منار اسلامي رادیو څخه اورو. د زده کوونکو څخه هیله مند یم او غوښتونکی یم چې باید کیسټه په پوره غور او سوچ سره واوري او فقط په دغې یوار اورېدلو باندې اکتفا ونه کړي، بلکې بار بار کور کې د ځان سره واو تر څو د سماع مهارت قوي او پیاوړی شي. راځو کیسټه اورو. الوحدة الخامسة، الدرس السابع والعشرون. استمع إلى الحوار. الحوار حضارة المسلمين. ماذا تقرأين يا عائشة هذه الأيام؟ أقرأ كتبا عن حضارة المسلمين، كانت حضارة عظيمة تقدمت في الطب والصيدلة والعلوم والرياضيات والجغرافيا والفلك والعلوم الإنسانية. هل تأثرت أوروبا بحضارة المسلمين؟ نعم، تأثرت بها كثيرا،
فقد اتصل علماء أوروبا بعلماء المسلمين وأخذوا عنهم العلم وترجموا كتبهم ودرسوها في جامعاتهم. ولكن لماذا تأخر المسلمون بعد ذلك؟ تأخروا لأنهم تركوا العلم وابتعدوا عن الدين. كيف يتركون العلم والإسلام يدعو إليه؟ أحسنت. فأول كلمة نزلت من القرآن هي اقرأ، ودعا الرسول صلى الله عليه وسلم المسلمين في كثير من أحاديثه لطلب العلم، كقوله طلب العلم فريضة على كل مسلم. الحمد لله، فقد رجع المسلمون مرة أخرى إلى طلب العلم، فها هي المدارس والجامعات تنتشر في جميع بلاد المسلمين، وعلى كل مسلم رجلا كان أو امرأة أن يطلب العلم طول حياته. الوحدة الخامسة، الدرس 27، فهم المسموع. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. تأثرت أوروبا كثيرا بحضارة المسلمين، فقد كان لدى المسلمين حضارة عظيمة حملها المسلمون إلى كل العالم، من الصين في الشرق إلى أوروبا في الغرب. تقدم المسلمون في الرياضيات والطب والصيدلة وغيرها. تعلم الطلاب من أوروبا في المدارس والجامعات عند المسلمين، واتصل علماء أوروبا بالعلماء المسلمين، وترجموا كتب المسلمين في الطب والصيدلة والرياضيات، ثم درسوا هذه الكتب في مدارسهم وجامعاتهم. بعد ذلك مرت على المسلمين سنون طويلة تركوا فيها العلم، فانتشر بينهم الجهل حتى وصلوا إلى مرحلة التخلف. في العصر الحديث عاد المسلمون مرة ثانية إلى طلب العلم كما أمرهم بذلك دينهم، ففتحوا المدارس والجامعات في القرى والمدن. لقد عرفوا أن العلم وسيلة الإنسان في هذه كل العالم. ثانيا، تقدم المسلمون في ألف العلوم والطب والصيدلة، باء العلوم والهندسة والفلك، جيم الصيدلة والطب والرياضيات. ثالثا، تعلم طلاب أوروبا في ألف مدارس المسلمين، ب مدارس المسلمين وجامعاتهم، جيم كليات المسلمين ومساجدهم. رابعا، في العصر الحديث ألف رجع المسلمون إلى الدين، ب طلب المسلمون العلم في أوروبا، ترك المسلمون العلم. خامسا، فتح المسلمون معاهدهم في ألف القرى، باء الريف والمدن، جيم الشرق والغرب. داو د کیسه چې درس چې موږ تاسو واورېدو په همدې ځمن خپل خبرونه پای ته رسو. الله تعالی مسپارم. خو وخت ولر.